من المهم تكر كومرا في درجة دعوة هم جو دغستة ومن تشاغي وصلوا كل الجديد نكار واحد لي أردت بالفقاتق تاين درب الأجل نستا أنه كم هر واحد خيال البانجرات دا قمان البانجرات الجديد نور موضوع الكوال نوالي كيفاش مشكل مواجه ولا قوا خبره هم ستا يو تمريدان هم دي نور ورد فورد تمريداني دي دا دك دغا كم السيمي تسدي تسدي دي بزنوب بكر دغا سيمي أبو هوا دي لمزاج سر بالأخرى ندا وأغم مريدي هم رد فورد دي وتربر البطريجي دي بكرنا كم بكر كم دي غد تبير دور باندي أو ك دغا هوا اللي تبير سر ندا برابر يعني بي وجنا دك مجبورية تقوم دغا يوال نارا دي بل الله رقم ندا نا ولنا ديري زاري طولي زاري بلكي دك يوكو دغا دي فردي في مشكلات دي بلا خبل برخلقت دغا دي حيراني دي سيزم البرخلق بطنجي نور هم ده سي دي مطبعاتنا هم تنا تخبري جي خام خارا بيو ودا تاوري برخلق دا حيراني دي او دا دي سستي ودا زمر تا خبر دمكي ورولي دكتور امشته که یو کله چې نن ورځ دغه ولس به دې هغه ضرب لجل وخت ته ول شي وي کوریایي وګړي آزاد کړو نو په دې اکله زمونږ هڅې روانې دي نن هم د افغانستان د ولسي جرګې اعضا د ولایتي شورا اعضا د هغه ګروپونو سره چې یرغمل شوي د سویلي کوریا غړي نیولي دي لاړل هغو سره یې خبرو ته دوام ورکړ زه امیدوار یم چې دا خبرې به نتیجه ورکړي ضرب الاجل تمدید شوی ده لیکن مدت고통스러운 지난 일주일을 지내면서 살아 돌아오기를 기다리는 가족들의 마음이 얼마나 견디기 힘든 고통인지 느꼈습니다. 피랍자 가족들이 이미 충분히 겪고 있는 고통이 더 이상의 슬픔으로 깊어지지 않기를 간절히 바랍니다. 이번 사태의 희생자는 남편 한 사람으로 축하합니다. 날이 아빠 생일이었는데 제일 큰 선물 받았다고 아빠에게 한 번만 더 만났으면 좋겠어 차분하고 좀 냉정한 어떤 그런 말투, 그 봉사 단원들의 어떤 그 다른 민족의 아프간 사람들에 대한 어떤 사랑들을 좀 알았으면 좋겠어요. 해서 정말 빨리 조기 석방을 시켜줬으면 좋겠습니다. 그리고 특별히 미국과 그런 여러 나라들에게도 좀 적극적으로 좀 이렇게 지원해 주셨으면 좋겠고.